E? په ناسته ستړی شوم والله، کله چونو مې دومره خپې والې قسم دی چې خپې را له خوب کړي. ډبل ټیپ کوي، نو په ناسته کوم څه ډبل ټیپ کوي، بل ټول ډبل ټیپ کوي لایو. او خې جوړ شابه لایو ډبل ټیپ کوي ټول لایو. او خې جوړ ټول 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 خبره اورا. دا چې زه کله خپله هغه کې راشم بیا زه خپله ځان سه لګیا یم، ګانه ویم او ګډې ګډېږم نه، خو بس سور کې پاټه لګ. تا خدای څنګه تا باندې ورور ویډیو کړې وه تماشې کې، تا کېدای شي هغه لیدلې. زه خو نه یم ګډ شوی، زه خو صرف تماشې کې خپل واده کې ډانس نه، چې ځان به وشلوم په منځ بیا بیل کړم. نه نه کوکو خبره واوره، زما ما زه چېرته داسې هغه کټ شوی نه یم، تماشې کې ګډ شوی یم، داسې یم کله کله ویډیو کې یو پارټ نیم مال. هلته تماشا وه، تماشا مې سلور کسان سلور کسان ډبل اوپن کوي ګایز، ډبل اوپن کوي. وعلیکم سلام، ټول ته سلام. د کوکو مانا یو کسبل یو کسبل اټیکر ماسو ویلو سلور ګلو جو تاریخ برازی تو پاکستان 11 بجے ہوتا چڑتے ماں تو دانے والا خولا والا قوت الا بالله کو کو چی چوب رہی جڑا گان د ساری چوک تاریخ والا کینا ہوتا چا ٹرپل کی پلے ٹرپل کی ٹرپل کی زو کو دیتا اکڑم خوبے بتام تا ویگی گورے تب نو او سم بتا ویگی تب او سم تا ویگی او کیا تھا کوکو ټول د دې ټریپل دی ټریپل دی ټریپل دی ګایز ټریپل دی ټریپل دی نرخزي ټول ور والا دی لای ته نه دی خو په زه غر کړم په دې لای باندې 14 تاریخ لا برازي او 14 تاریخ لا برازي یو ساړه د تا کاپی د چ گیفټری تم کافی کنه ما پکې مې حساب وکنه زه خو عشق والے مزه خو یاسی بولم پوښ ट्रिपल की प्ले कई ओ क्या था कोको आ ओ क्या था वरदान का पिखा जो खो यम दसी मोला क्यों थैंक यू देकर गोते में टोले वो करे दी दारा बने उस पर इशमेंट कई मतलब दारे द्रीजर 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 कंप्लीट कई द्रीजर द्रीजर दो मोरा नशी का वाले मारे ودغه زور دی الکه شیخ ودری زغه ورسو زور دانه دی روح دی. ثانک یو ټیکر بیا و پرشمنت کیا نو بیا د باندې پرشمنت کوم نو ثانک یو سو مچ دې دې تیر مننن بیا بجاک کی پرشمنت کې سره بیا وای و موس کو ناره و خو بیا بجاک کی پرشمنت هم کې په ما غو پرشمنت کې ګوره زه چې لمبا شم بیا لمبا یم بس تا یو پنیشمنت دی اوس بیا ډانس کې ډانس ناراضي ده خدای نیک بخت ډانس مالا ناراضي بس تا کم چې درځي اومدا باقی ډانس ګوره دا خلکو کار دی چې چا غټه کونه یې غټه غای وای خو زو وسی و زو و چکلا کې ما ما خو چټ مې نه ملمه کې کز ډېر ځان ته څه څه کار اوم دا سیروس ته څه بلته سي بس خو زو د څه خو زو بس روز ته شه نو خو زتا ته وای چې جی نه والا تاس ناراضي. وعلیکم سلام. او کنه اغه خلکو کار دې څه پڅه کړه ناشتا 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 ما ته تلای شیر کړه مې نه دلای خزا مړ زتا تا ډانس کوم چپلنګي تک تک ډانس زتا کوم ته ټیک نه یې پاجا जी तू ठंड की साथ ही कैसे मैं
ok.